اردو خیر شکر زمان نو میڈم انمول دے مردان فوکل پرسن ایم ٹرانسجنڈر رائٹس تے پار کار کو نن پ مردان کی دا محل ما دیگر چکم حادثہ شو زمون دو خواجہ سرا پ درد سر او جل شو درے کسان روخت ڈیرے تا اگے زمون پ خواجہ سرا بن تشدد کو بیا گین بعد پ چڑو چاکوانو بے درد سر او ال مڑے کڑو دا دے پ ڈیچ کیو مردان جیل ہسپتال کے پراتے دی اور ڈاکٹر ٹیم چکم دے داگم ڈیرے شکریہ ادا کوم در در رغل پورا ٹریٹمنٹ لگیا دے داگے پوسٹ مارٹم کئی او شو لگیا دی اور مردان پولیس ہم ڈیرے شکریہ ادا کوم چراغ ل پمنڈ بن منگل سات را کو اڈی چوکے چکم ار بلی خان دے زمونگ تانیدار اور دا مردان سٹی پولیس پزر پر ترزر موقع بندی رو رسید دا دی پا اسپتال کی ولال دی مونگ سر پورا پورا دا آغی ٹریٹمنٹ کی اللہ دیو کی چیز دی کسان را معلوم کی اور چیز پدی بندی کاروائی وشی زر ترزر ملزیمان ان سخت نسخت سزا ورک للی چیز دا کار دا انسانیت خلاف دے دی ولی جہاد گئی چرتا اسرائیلو تو نزی بہر ملکون کافران سر ولی جنگ نکی چیز زمونگ پخپل پختون معاشرہ کی مونگ دا کلمہ وائی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور پدی دا پاس بیا دا خلق رازی مونگ سر دا سکار کی ولی دا بالکل د انسانیت خلاف د اسلام خلاف دی نامناسب دی بالکل دا زمونږ ضمیر نه منی د اسلام کې په اسلام کې دا نشته چې یو رور دی راپاسې بل پښتون رور یا مسلمان رور د کلمې رور د چړی غزارونه ورکړي خو بې دردۍ سره دی وژني نو زه ډېر زیات دا ټایم افسوس کوم زمونږ پښتون قوم ته چې دا کم خلک دی په کومه نشه کې ډوب دي څنګه راپاسې دی یو مسلمان دیرې ته ورځي په دیره کې په خپل کور کې انسان په چاړه باندې په بې دردۍ سره وژني آیا زمونږ ګناه څه ده نه پېژنو نه هم ته پیسې خوړلې نه هم د دې سره څه تعلق شته نه دعا سلام شته بالکل کسان نه پیژنو اوس مهال چې څه حادثه وشو پولیس لګیا دي تاسو الله پاک دی چې پولیس پورا مردان پولیس پورا پورا کاروایو کې گرفتار ملزمان چې کوم دی گرفتار شي انمول دا وایي چې مخ کوم دا کوم شي وي او اوس هم کې روان دي الله دې خیر وکړي چې پولیس پورا پورا کاروایو کې ان شاء الله تعالی موږ پولیس ساتره کې زر تر زر به ملزمان گرفتار شو دي رښتخ نه سخت سزا ورکړل شي آینده به څوک داسې نه کوي څنګه چې نن بیا وشو په مردان کې د زمو خواجه سره وتره